د شاه منصور په میرو رالم ستا د یارای شال گجو خان بابا لوړما په دې ټپه باندې نزار شاه منصور له بل نور کوم چې موږ په خپل کلام ونمانځو. غزل نمخ کې نو څو شعرونه دي. بلا مینت مې ورته وکړلو رضا مې کړلو. بلا مینت مې ورته بلا مینت مې ورته وکړلو رضا مې کړلو اوس د یار د خپلولو رالی چل نه راځي. خپل لاسه مې پاگل کړلې ونې مې کړلو اوس د نزار د صبرولو رالی چل نه راځي. ډېر ښه. او راوځي نه د کور او وادې کوي جانان. راوځي نه د کور او وادې کوي جانان پما سي پردي کلي کې شپې کوي جانان. او دروغ وي که رښتیا وي زه یې ومنم ملګرو. دروغ وي که رښتیا وي زه یې ومنم ملګرو و نرمو نرمو شونډو چې بانې کوي جانان. ډېر ښه. او غزل دی چې ان د زړګي سر له مې داغونه ورکوي. ان د زړګي سر له مې داغونه ورکوي سترګې بجلی ده سم شاټونه ورکوي. چې ګل مې ورله ورکو نو شولا ځان ته مغروره. چې ګل مې ورله ورکو نو شولا ځان ته مغروره وي ګل له خلکو ګوره ګلونه ورکوي. ډېر ښه. گل میں ور لور کو نشولا جانتا مغرورا وی گل خلق گورا گلونا ور کوی او بچوے دا مروی ور لوا چاو کم سائے کی. بچوے دا مروی ور لوا چاو کم سائے کی بے بے ور لزلپ کی ولونا ور کوی. دیر خوا. او قربان دا خائستا او دا مینی نا جانانا. قربان دا خائستا او دا مینی نا جانانا سړی ته رنگ پر رنگ کیفیتونه ورکوي. ډېر ښه. او دا مخ کې داسې نه وه چې دا څه چل پیله وشو. نزار له چې په هر څه قسمونه ورکوي. ډېر ښه. دا ښاغلی نزار شاه منصور چې ډېر خوندور شعرونه تي مونږ ستا یو نړۍ منل ګران ملګري.